کتابونه لیکي اختر په ورځو کې یوه ورځ دی قربانیان خلکو وکړي لګیا دي هر سړی کور کې غوښې مختلف قسم خوراکونه تیاری یو ښځه او خاوند دی اولاد نشته قرباني وکړله غوښه ځان ته تیاره کړه دواړه ورته کېنسته په دې کې دروازې باندې دستک وشو ښځه ورغه څوک وی د اختر ورځ دی الله په نوم سره ما ته سره کې سوالګری یم ښځه راغه خاوند ته وایي څوک سوالګری دی څه غواړي خاوند دی وایي خدای دې دوی بیخو باسي په دې ورځې به له دې سوالګرو نه خلاص نشي زمونږ څه خلک داسې وایي خو لکه دا ذهن نه دي ساتل پکار دا شکر وباسه چې ته معطي یې ته ساحل نه یعنی ته ورکوونکی یې ته اخیستونکی نه یې الله خدا هم کولی شي چې تا سوالګری کړي او دا سوالګری چې دی دا تا ته درکوونکی داسې هم کولی شي په دې کې د ستا څه کمال خو نه دی هغه خو د کن فیکون رب دی ما عزتمندو خاوند دا لهجه اختیار کړله سوالګري ته سور نه کړلو خو هغه عرش مالک هغه فرش مالک څه وخت چې د الفاظ واورېدل نو داسې بې پروا ذات دی چې په معمولي خبره باندې خوشحالېږي او معمولي خبره باندې خفه کېږي ما عزتمندو ډېر زیات خفه شو الله داسې خفه شو چې د هغه رب بیا قدرتونه ګوره وخت تېرېدو دا سړی ورځ په ورځ ښکته راځي ورځ په ورځ ښکته راځي تر دې پورې چې هغه خپل کور یې هم خرڅ کړلو چې څومره مال و متاع هر څه یې خرڅ روپۍ ته الله محتاج تر دې پورې چې هغه ښځې ته ډوډۍ ورکولو هم د وس نه لرلو خپل وس نه لرلو حتی چې ښځې هم خلاصه طلاق یې ورکړ ما عزتمندو وخت تیریږي د ښځې بل خاوند واخیستلو بیا د اختر ورځ راغه قرباني ورځ دی څنګه چې نن ورځ ده د خاوند سره ناست ده غوښې خوري په دې کې یو سوالګري بیا دروازه وټکول خاوند ته یې ورشه څوک دی دروازې خواته ودرېده چې دې ور وکتل یو سوري نه څه ګوري 360 ورځې تیرې شوي دي ډېر وخت نه دی تیر شوی یو کال ښځې چې سوالګري ته وکتل له خولې نه چغه ووتله او را پرېوتله بېهوشه شو خاوند راواخیستله چې په اوش راغه تپوس ته کوي ولې ښځې وایي دا کم سوالګری چې ما وکتلو په دروازه باندې دا بل څوک نه و دا زما یو کال مخکې خاوند و نن الله د یوې روپۍ ته محتاج کړو او اختر ورځ دې دی سوال کړو نو خاوند دې وخندل وی یوه بله د راز خبر درته وکړمه وی وکړه وی تیر کال ته چا کم سوالګری په دروازې باندې ولاړو بل څوک نه و زه ومه چې در خواته درغلی وم الله داسې غیرتي ذات دی چې هر څه یې ترې واخیستل تر دې پورې چې هغه نکاحه ښځه هم الله ترې واخیستله